سلامونه ملګرو، نیکی هیلی او احترامات. د بیروزګاری په دې زمانه کې موږ تاسو ټول ته پته ده چې څومره زیاته بیروزګاری ده او ورسره منګایي ده او په ځوانانو کې څومره مایوسی ده. نو په دې پیزا کې ضروری ده چې موږ هغه معلومات، هغه اپرچونیټیز، هغه موقع او بل سره شریکی کو کم چې موږ له روزګار پیدا کولو کې یا نورو خلکو له یا زمونږ ګیر چاپیره کم اوسیدونکو پښتانه یاران دوستان بالخصوص چې هغې ته په روزګار پیدا کولو کې لږ ډېرې آسانۍ پیدا کوي. زه چې کوم معلومات تاسو سره شریکوم نو هغه ډېر زیات د ښه لیول کورسز دي، د ښه لیول سرټیفیکیشنز دي، د ښه لیول ډیګریز او ډپلوماز دي یا کریډینشلز دي او ټریننګز دي. او د هغې په بنیاد باندې ګوګل وایي چې په مارکیټ کې دا وخت کې انټرنیشنلی په ډیجیټل دنیا کې 15 لک کسانو دپاره د روزګار موقع دي. نو دا ډېره لویه خبره ده، 15 لک خلکو ته د ګوګل په مرسته باندې، د ګوګل په سرټیفیکیټس باندې روزګار میلاویدای شي. هغه خلک چې هغه لږ ډېر نو هاوي د آی ټي یا د کمپیوټر یا د موبایل یا د انډراید یا د ټکنالوژي سره لږ ډېر هم بنده مختی، نو دی وایي ګوګل وایي چې که تجربه نه وي نو هم پروا نه کوي. یعنی دوی به د تجربې د نشوالي باوجود هم دغه کورسونه کولی شي او دغه 15 لک جابز یا موقع چې کوم دي نو هغې ته اپلای کولی شي. دا د ګوګل یو پروګرام دی، ګوګل د الفابیټ پروډکټ دی، د الفابیټ یا د ګوګل کمپنۍ یو پروګرام دی، ګرو وید ګوګل. زه به د هغې لینک هم دلته په یوټیوب کې هم ورکم او په فیسبوک کې به هم لاندې په کمنټس کې ورکم. ګرو وید ګوګل که تاسو سرچ کوئ، یا ګرو وید ګوګل او بیا سلیش سرټیفیکیټس. کدا تاسو کله سرچ کوئ نو دغلته ګوګل د درې میاشتو نه واخله د شپږو میاشتو پورې د سرټیفیکیشن یو پروګرام افر کوي، یعنی ټریننګز افر کوي یا فری ټریننګز ورکوي. درې میاشتو نه واخله د شپږو میاشتو پورې د موبایل او د لیپټاپ په مدد باندې، یعنی تاسو به په کور ناست او ټریننګ به کوئ درې نه واخله د شپږو میاشتو پورې، او هغه هم د ګوګل سره. او دغه سرټیفیکیشن دغه دورانیه چې کله تاسو پوره کوئ، یا درې میاشتې، څلور میاشتې او دغسې 15 او 16 میاشتې چې کله تاسو دغه کورس پوره کوئ، نو بیا به تاسو نه اگزام اخیستل کیږي او د اگزام په بنیاد به تاسو ته د ایکسلنس یا مختلف لیول سرټیفیکیټس به درکول کیږي د ګوګل لاړه. او په دغه سرټیفیکیټس باندې به تاسو په بین الاقوامي کمپنیانو کې او په ارګنایزیشنس کې آنلاین جابس کولی شئ. نه صرف آنلاین بلکې فزیکل به هم تاسو ته موقع په ښه ملکونو کې، په ښه ادارو کې د روزګار موقع میلاویږي. دا د ګوګل وینا ده. کله چې تاسو دغه ګرو وید ګوګل سلیش سرټیفیکیټس دغه لینک کلیک کوئ یا دغه ویبسایټ کلاو کوي، نو بیا ډېر هغې پوره چې څومره ډیټیل د هغې نه امکان یعنی لري او څومره په اسانه ژبه کې هغې خلک پوه کړی دی یا یو عام کس په اسانۍ سره پوهېدی شي که لږ ډېر انګریزۍ باندې پوهېږي، نو دوی بیا ټریننګ ورکوي د کورس سره په مدد باندې. دا یو د آنلاین ایجوکیشن یو اکیډمي ده یا یو اداره ده یا یو ویبسایټ دی کورس سره. دی په ډیجیټل مارکیټینګ باندې، او دا ډېره زیات ضروری ده چې په ډیجیټل مارکیټینګ باندې د ګوګل نه ټریننګ او بیا د ګوګل نه سرټیفیکیټ، دا ډېره لویه خبره ده. د دې ترڅنګ په آی ټی سپورټ کې، په ډیټا انالیسس کې او په پروجیکټ مینجمنټ کې او په انډراید ډیولپمنټ کې، دا یو 15 صرف ما ستاسو مخې ته کېښودو. کوم چې زمونږ په وطن کې بالخصوص هغه طالب علمان چې هغه د کمپیوټر او د ټکنالوژۍ د دنیا سره لږ ډېر وابسته دي، دغه انډراید ایپس ډیولپ کولی شي یا د دې ترڅنګ دغه ډیټا انالیسس. نو دا اسی ټکی بنده ته ګرانی، خو کله چې بنده دې ته ننوځي او بیا د ګوګل غوندې ادارې سره او بیا د کورس سره غوندې ادارې سره چې د هغې په دې آنلاین ایجوکیشن کې ډېره زیاته تجربه ده، نو د دریو نه د شپږو میاشتو پورې یو عام یو نارمل کس زما غوندې قسم په دې بنیادی سکلز باندې پوهېږي، او د دې سکل په بنیاد باندې د ګوګل نه د اسسمنټ یا د امتحان نه وروسته سرټیفیکیشن، سرټیفیکیټ موږ چې ورته سابیټیکیټ وایو، هغه هم ترلاسه کولی شي. او دغه سابیټیکیټ یا دغه سرټیفیکیټ چې کوم دی نو دا انټرنیشنلی اکسپټیبل دی. نو د دې د اکسپټیبلټي د دې نه بل غټ ثبوت څه کېدی شي چې دغه سرټیفیکیټ به تاسو ته ګوګل جاری کوي، یا دغه ټریننګ به د دریو نه د شپږو میاشتو پورې دغه ټریننګ به هم تاسو ته
ګوګل درکې او د ګوګل یو بل پروډکټ بیا هغه به تاسو ته بیا سرټیفیکیشن درکې د امتحان نه وروسته. نو ستا په کریډینشل کې، ستا په سی وی کې، ستا په ډاکومنټس کې که د ګوګل ټریننګز او د ګوګل سرټیفیکیټ شامل وي، نو بیا که ته آنلاین جاب ته اپلای کې او ګوګل وایي چې موږ په کومو شعبو کې دغه پنځه شپږ چې کومې شعبې دي په دې کې موږ ټریننګز ورکوو، نو په دې کې په بین الاقوامي مارکیټ کې دا وخت د پنځلس لکو ملازمتونو موقع دي د ډیجیټل ملازمتونو. ظاهر خبره ده دا ټول سکلز چې د ډیجیټل دي د ټیکنالوژۍ سره تړلي سکلز دي، نو په دې کې د پنځلس لکه ملازمتونو موقع دي. نو ولې نه چې یو خو دغه فری کورس زده کړه او بیا داسې انټرنیشنل لیول سرټیفیکیشن او بیا دغه د هغې په بنیاد باندې او دوی بیا پلیټفارم کې دا موقع ورکوي چې تاسو امپلایر سره کنیکټ کړي یا د جاب مارکیټ سره کنیکټ کړي، کوم سټوډنټس چې دي یا کوم د دې ټرینیز چې دي چې هغه ګریجویټ شوي دي او ټرین شوي دي، هغې بیا د مختلف پلیټفارمس په ذریعه باندې د امپلایر سره یا د جاب مارکیټ سره کنیکټ کول یا د هغې لینک کول. دغه پروګرام پکې هم دی، څوک په لږ نه په انګریزي پوهیږي نو دغه ټول ماډلټي دغه ټول ماډل چې دی نو هغې ډېر په تفصیل سره زمونږ ستاسو مخې ته ایښو دی دی. خو دلته د بنیادی پنځه شپږ منټه خبرو کولو نه زما مقصد دا و چې باید پښتانه ځوانان هم دغسې فری د ایجوکیشن د سرټیفیکیشن د ټریننګ او د روزګارونو کمې موقع دي، نو باید هغه د هغې نه خبر شي او د خبرېدو په بنیاد دې نور هم خبرې کړي او که په خپله لږ ډېر نو هاوي یعنی څه لږه ډېره دلچسپي او خواهش یا غواړي یا یې لږ ډېر پس منظر وي، نو په کار ده چې دغه کورسونو نه فایده اوچته کړي. ما هم پکې په ډیجیټل مارکیټینګ کې داخله کړې ده او ډېر آسان کار دی. زه به هغه لینک تاسو له درکمه، دغه لینک باندې چې تاسو لاړ شئ نو چې کوم کورس کې تاسو داخله یا تاسو کول غواړئ، کوم کورس تاسو اغستل غواړئ، نو لرن مور یا آپشن به تاسو ته راځي. آ په خپله بنده په هغه نویګیشن باندې بیا په خپله پوهیږي چې څنګه اوس مخکې لاړ شم. اوس خو بنده چې څنګه یو ویبسایټ ننوځي نو بیا پوهیږي دلته نه اپلای کیږي، دلته نه فارم ډکول دي، دا د کرایټیریا دا د کورس کنټینټس دي. نو ډېر ښه کورس کنټینټس دي. ما چې کله د ډیجیټل مارکیټینګ هغه کورس کنټینټس وکاته نو لا کورس مې نه دی شروع کړی، خو د هغې په بنیاد زه ویلی شم چې د دې کنټینټس ډېر د ایډوانس لیول دي. دی د کورس سره په مدد باندې کوي کورس سره سی او یو آر ایس ای آر اے داسې سپیلنګ دی، سپیل ویل داسې لږ ډېر عجیب و غریبي، خو بہرحال د کورس سره غوندې د اکیډمۍ او د لوی اکیډمۍ د آنلاین ایجوکیشن د ښې اکیډمۍ په مرسته باندې دي دغه کورسونه کوي او ګوګل یې کوي. لنډه خبره داره چې نور ملګري ته هم خبر کوي او په خپله که ستاسو لږ ډېر نو هاو دلچسپي یا انټرسټ وي نو خامخا ورپکې برخه واخلئ او دا خیر نورو ته د رسولو سبب هم جوړ شي. د ټولو د وخت راکولو او د اورېدو او دومره په غور د اورېدو ډېره زیاته مننه او خاص کر د هغه ملګرو مننه چې دا ویډیو نورو ملګرو سره د خیر په خاطر باندې شریکه کړي. د ټولو یو ځل بیا کور ودار.